وسترنډیز، انګلستان، هندوستان او افغانستان به د 2023 نړیوال جام څلور بهترین لوبډلې وي. السلام علیکم، اے سی اے افغان کرکټ اسوسییشن ته ښه راغلاست. د وسترنډیز پخوانی لوبغاړی اوسنی کرکټ مبصر برن لارا په دې باور باندې چې افغان کرکټ ملي لوبډله به د 2023 نړیوال جام یوه بهترینه هغه څلور لوبډلو څخه وي چې بل راوند ته به لاره پیدا کوي، او د څلورو بهترینو لوبډلو په نوملړ کې د افغانستان نوم هم یاد کړی ده. خو اوس خبره دغه ده چې د افغانستان د کرکټ سنه څه 15 کلن چټک سفر د څه باعث شو چې بالاخره په لوبغاړو باندې د نړیوالو باورونه هم زیات کړي، او په نړیواله سطحه د افغان لوبډلې برجستګۍ او د دې تر څنګ د قوت نقطو ته د نړیوالو پام راواوړي؟ دا هغه څه دي چې په دغه ویډیو کې موږ او تاسو سره واورو. دا باید ومنو چې د افغانستان د کرکټ پخوانی لوبغاړو پخوانی کاروان ځان نسل او ځوان استعدادونو ته یو بهترینه او ویاړمن کرکټ پریښی ده. دوی هر یو لکه کریم صادق، نوروز منګل، حمید حسن، محمد نبی، محمد شهزاد او ټول هغه لوبغاړي چې د افغانستان د کرکټ پر منځته راتګ کې لاس و، ځوان کرکټ ته دا ډول یو بهترینه بګراوند په لاس کې ورکړی ده چې نن یې دغه افتخاري بڼه موږ په ځوان کرکټ کې هم ګورو. ډیری داسې دلایل شته چې د هغې پر مټ افغان کرکټ ملي لوبډله د کرکټ د مشهور مبصرینو د باور وړ ګرځېدلې ده او تل په نړیواله سطحه باندې ستایل کیږو. موږ په ځینو دغه دلایلو باندې تم شوي یو. د افغانستان ورو توپچونه په نړۍ کې بېمثاله ده. دوی د خپلو بهترین اصلو توپچونکو په لرلو سره تل په سوداګریزو او نړیوالو لوبو کې راج کوي او د آی سی سي د اعلان شویو نوملړونو د سر ټکوي. بلې خواته د یوې ثابتې او باثباته پیلیزې جوړې موندل هغه ستونزه چې د افغانستان په کرکټ کې څه ناڅه 10 کاله او له هغې زیاته موجوده وه، خو اوس د یوه بهترینه اوپننګ یا پیلیز جوړې رحمان الله ګربز او ابراهیم ځدران په شتون کې دغه ستونزه تر ډیره پورې حل شوې ده او د لوبغاړو، لوبډلې او هیوادوالو د بشپړ رضایت سبب ګرځېدلې ده. له بلې زاویې افغان لوبډله داسې ټول چارې آل راونډ پرفارم لوبغاړي لري چې په هر پوزیشن او هر مقام او موقف کې لوبیدلی شي. ښه مثال ګلبدین نایب ده. ګلبدین نایب د افغانستان د کرکټ له پیلیز لوبغاړو څخه ده چې ډیری وخت له لوبډلې سره مل ده. هغه په پیل یعنی اوپننګ، په میډل آرډر او د دې تر څنګ په لوور آرډر یا د هیټنګ لپاره هم یو بهترین لوبغاړی کیدلی شي چې د سکاټلند په وړاندې تمریراتي لوبې یو ښه مثال و. خو بلې خواته د معاصر کرکټ د توقعاتو په نظر کې نیولو سره د هر لیګ او د نړۍ د مشهور لوبغاړو تر څنګ لوبیدنه او ښې نتیجې بل هغه څه دي چې د افغان لوبډلې په منځ کې یې ثبات ډېر زیات ساتلی ده او د نړیوالو پام یې ځان ته راړولی ده. هو، هیره دې نه وي، د غټو لوبډلو ماتول چې په 2023 کال کې د انګلستان، پاکستان او ځینو نورو لوبډلو چې په ورته کلونو کې موږ ماتې کړي دي، هغه څه دي چې د ډیرو نړیوال کرکټ مبصرینو پام یې افغان لوبډلې ته اړولی دی او باور یې پرې زیات شوی ده. هو، په یو هیواد کې چې څومره ډومیسټیک کرکټ زیات وي، په هماغه اندازه باندې نړیوال کرکټ ته ښه لوبغاړي ډالۍ کولی شي. په یو هیواد کې چې تر هر حده پورې کورنۍ کرکټ زیات وي، په هماغه اندازه یې د نړیوال کرکټ ثبات، پیاوړتیا او قوت لا بهتر وي. د افغانستان کرکټ بورډ له لوري په دې وروستیو کې کورنۍ کرکټ ته پام ډېر شوی ده او اوسنۍ مثالونه یې موږ په ملي لوبډله کې ګورو. د اوسنۍ ملي لوبډلې ډیری لوبغاړي له کورنۍ کرکټ څخه راغلي دي چې مثبته نتیجه په تدریجي ډول افغان کرکټ مینوال په حال حاضر کې ویني.